دا بل ناروا او روسي ده خصوصا د عربي روزه الله د دوه کلو ګناهونه ور باندې معاف په یو روزه دا موږ نه ځای کول مې ځای کوي کوم یو عالم دی عالم ډېر لوی عالم ده پسند څنګه کړه حمزه الحجي روزه چې څنګه ولا ها احادیث مبارکاو قدر بکو احادیث مبارکامو په مخ کې راشي په سار سترګو به دا تسلیمو او هغه پورې به ټوکی پیچمه خانه هغه نکو لکه بعض خلک دي یو کس ته هغه دغه حدیث مبارکات کله یعنی دغه علما ولا خبري رنقل کې بزرګانو پسې خبري کوي دغه بزرګان د چا ولا خبري کوي کله یو سړی یو بزرګ روانسي بیا هغه پورې ټوکی پیچمه کوي هغه خو د پیغمبر علی السلام حدیث بیانوي هغه حدیث رنقل کړي وي او بیا دا ور پورې ټوکی پیچمه کوي نو دغه شانت خلکو نه بخپل ځان ستو د دی ولا انجام انتهایی بد دی څه کم سړی حدیث مبارکاو پورې ټوکی پیچمه مسخري کوي یو واقعیا دی چې یو سړی هغه به حدیث درس کول یو حدیث ابن رحمه الله دا یو محدث ته دا نقل کوي چې زلاړلم نو یو محدث مولید څه پردا ورته لګیدلې دي او هغه د درس کوي او طالبانو نه د پټ پانا ناس ته طالبان د دی ولا حدیث واوري نو چې کله دغه درس حدیث ختم شو نو چې زدي تلاړلم اور ما ونه تاسو کو چیرې ته پردې نه شاته ته ولې درس کوي ته د خلکو تخپل ځان ولې نه خې دغه مخه مخته ولې نه کینې هغه ورته خپل تعارف هم کړي چې پلانکې ام پلانکې جین رغلم دا مشهور سړیو نو هغه ورته دغه خپل راز څرګند کړي دي خو الله واسطای ورته ورکړي دي چې څوره پوری څه ژوندېوم دغه راز به زما ولا چاته نه څرګندې چې کله زم مرشم نو بیا بالکل ته اجازه ته دغه راز څرګند هم کا او خلکو ته وې هم څه ګوره د احادیث مبارکه ولا قدر د هغه ادب کو هغه پوری ټوکی او پیچمه ما کو ایت واقعیا د سی وشولا چې زه یو ځلی احادیثو درس مکول نو صدیق ماته دغه حدیث راغلو چې نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې کم یو مقتدی امام نا مخ کې سجدې نه پچی نو یې دی ولا سر دا بخر سره بدل کی نو چې ما سره کې دا خبره راغله چې دا څنګه کېدل شي دغه یوې سجدې د واجب پیغمبر علیه السلام دا فرمایي چې د دې ولا سر د بخر په شکل کې بدلیږي نو چې ما دې پورې د سه مسخره وکا دغه خبره مده سپکه وګڼل چې دا څنګه کېدل شي نو چې شپې زلاړم چې کله څملستم سحر را پارتلم نو چې زه خپل شکل هغه زما ولا خري بدل شوی او چې زه استاد خپل شکل دغه خلکو مجلسونو نه محروم کم زه پردې نشاته د واجب درس کوم چې زه لاندې نه انسان یم او زما دغه سر د خر سره بدل شوی دی نو چې کله هغه مړ شو دغه رازي څرګند کو اندرنګ یو سړی چې هغه دغه حدیث پورې ټوکا پیچما وکړله پیغمبر علیہ السلام حدیث مبارک ته څکلا طالب علم هغه د علم طلب پسې اوزي نو چې هغه د قدمونو لاندې فرشتي خپل وزر غوړي نو څکلا دغه حدیث مبارکای واورید نو هغه ټوکی پیچمه وکړل چې مړه دا چې ودرېګه زه دغه فرشتو وزر خپل خپل لاندې کم نو چې دغه خپې د سپزمو کې باندې ټینګي ټینګي راکاګلې چې د فرشتو وزر زمتوم نو چې دې کې چې هغه پزمو کې باندې را پریوتل او چې دغه په خپو باندې دغه فلج ولګیدل او دسې یو درد به کول چې دسې یو چغې تللی به وهله لکه څنګه دغه وضو بچیو ته څکلا تکلیف وي نو هغه څنګه هغه تللی کوکی وهي نو درنګ به هغه کوکی تللی وهله څو وخت پورې ژوندیو خلکو به عبرت د پاره ورتللو او بیا هغه مردار شو نو د واجب نه کم خلک دغه حدیث مبارکاو پورې ټوکی پیچمه کوي او د په باره کې هغه خلک گمراه کوي یا پیسې ګټي یا شهرت حاصلې هغه ته هم وندق سوال دي چې دی عمل نه خپل ځان باج کا اندرنګ مونږ او تاسو هم د کله چې دغه ته ذکر شي چې د پیغمبر علی السلام حدیث مبارک ته او کتابونو حواله راته د ذکر شي نو باز دغه حدیث مبارکه په سار سترګو باندې منو الله تعالی دغه خبرو باندې عمل توفیق نصیب کړي